صلوا
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وذكرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. واجب الاحترام قابل قدر عزت مند مسلمانان بشران و بشران رب العالمین سرد من بد دنیا و دا آخرت دیر و خیرنا نصیب کا ستاسو دوران دے ملا دوار جہانو دا سردار و دا بادشاہ اقای نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا مبارک خلے یو دا مبارک حدیث ستاسو دوران دے تلاوت کر دا اللہ نا توفیق پاڑک جدا دی صحیح غرض او غایا او صحیح مقصد بیان شی بیا دے اللہ تعالی تاسو تا منتا پدے باندے دا عمل کول توفیق امراکی مسلمانانو دوارو جہانو سردار جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی چلا یؤمن احدکم حتا یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ طرح کے پورے بتا سو کہ سوک دا کامل ایمان مالک جوڑے دے نشی ترسو پورے چدا تمام خواہشات زما دراوڑی دن نا و زما دراوڑی نظام نا قربان کری ندی مسلمانانو بمخدز مکی کئیو سڑے وی چزد فلاح دیا مومو زد دنیا و خیرت کی کامیاب شم نو ددی بندد پارا ناری ندیو کزنان دا ددد پارا ما سوا رب العالمین دا حکم منلنا و قرآن شریف باندے دا عمل کولنا او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک با حدیث باندے دا عمل کولنا بغیر سبل اللہ مشتا کمی او سرے چی داوئی چیز دے کامیاب شم زما دی اللہ تعالیٰ خپل قرب او نزدیکت نصیب کی نو دا سڑے با دنیا کی پشریعت باندے عمل کئی دا اللہ تعالیٰ رشتونی کلام مخبلی او دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک مبارک طریقے مخبلی دے با دنیا کی خوشحالی دے با آخرت کی خوشحالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک یو نظام راوڑے دے دنیا تا یو شریعت راوڑے دے او منتے دا خبر خودلے دا
چې امتیانو تاسو چې په مخ د سمته جون تیروي نو تاسو با اعتقادیات برابر وي ستاسو با ایمانیات برابری ستاسو با اخلاقیات برابری او ستاسو با معاملات برابری دا سالو خبری اعتقادیات اخلاقیات ایمانیات معاملات دا شریعت ده دا بنیاد ده دا دیو جن اس چی کم سرے لگم بل طرف تخوی دی نو دے مطبع کی گی پا دنیا کی اغا سرے کامیاد ده چی دے ددوار جہانو دا سردار اقائن امدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا مبارک سنت اتباعو کی دے مکامیابی خپل طبیعت مانا چلائی خپل خواہش مانا چلائی خپل عقل مانا چلائی حالیو سڑی تا پخپل زان باندے نظر چول پکار دی چیزا دا اللہ بندائی ما او دا اللہ غلامی ما او دا اللہ تعالی مرئی ما زمان دا پارا فرائض دی واجبات دی سنت دی مستحبات دی نو پا دی خپل اتلیش دی بدن باندی دی زان لنظر واجی چیزا پا دی باندی عمل والا مسلمان یم او کنی ما خلق پڑیو بلاغانو باندے سر دی سو خلق دا بیغمازی پا بلا سر دی پا جنت کی زیدشتا دا بیغمازی سر دی سو خلق دا زکاة پا نور کولو پا بخلاو پا شنطوب باندے پا دا بلا کی گیر دی سو خلق سرد دی چی اللہ تعالی طاقت ور کڑے دے صحت شتا ار قسمہ عرص موجود دی دے روجہ خور دے مردار خور دے سخلق اللہ طاقت ور کڑے دے دا سفر خرچہ شتا واپس دا پورم شتا لیکن ظالم حج میں کئیو باغیر دا خدای نا سرکش دے سخلق دا سیدی چاگئی منظم کئی اغیرو جم نسی خود شراب کو بلا باندی گیر دی سظالمان ستخوارا بی ستخوارا دا اللہ سر و دا اللہ دا رسول سر دا جنگ اعلان ار وقت کئی او خپل زان پا اللہ و پا رسول اللہ زورور گری سو خلق دا زنا پا بلا کی گیر دے سو خلق دا غلط نظرے پا بلا کی گیر دے او سو خلق دا گیر دا خرائنو پا بلا کی گیر دے دا گیر دا خرائنو دا خبر دے ذہن کی واچہ وئی چه کم یو سره یو عمل یو تیم که کئی بد عمل نو چه دیلی کئی نو دیبا گناهگاری نیسی بے خو چه کلی نکئی نو آغدا نکولو تیم که بدد دقوار منان لکلی کی گی وی خبر با نزان کوئی که لک ویخ کی نه ویخ چه کلا دے دا بد عمل کئی نو گناہ بدل لکلے کی گی خوچے نہیں کئی نو نبا لکلے کی گی
ولیکن په دنیا کې د ګیر خړل یو داسې بالا دا او یو داسې خطرناک مرض دی او دا الله نه داسې بغاوت او داسې سرکشي د مسلمانانو چې دا سره دی لګیا دی ګیر خړای خو یو ټیم یې ګیره وخړایله که نه خو هفته پسې بیا مې اراده ده درې ورځې بعد بیا مې اراده ده دا سړی اوس چې مونځم کوي د ګیر خرایلو په ګناه د ده دپاره شروع ده په سر یې امبار ده او چې دی اوده دی رسول الله مبارک فرمایي زما د امت دپاره د اوده کېدو په حالت کې د هغې نه الله تعالی د ګناه لیکل دا خبرې ترېنه پورته دي لیکن چې څوک ګیر خرایي مسلمانانو چې دی ودم دی ګیر خرایي چې دی ودم دی د ده دپاره ګناه شروع ده ګناه شروع ده ګیر خرایي والا ته ویم د الله نه ویرېږئ خپل خواهشات پرېږدئ خپل طبیعتونه پرېږدئ صدا الله سرم زیاته شروع کړی دی دا د خپل ځان سره ظلم کوي او د خپل ځان سره زیاتې کوي مسلمانانو یاد ولرئ د دواړو جهانو سردار جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وعف اللحا وقف الشوارب ای زما امتیانو ګیرې پرېږدئ او بریتان وخروئ بیا زمن د دین دا مساله ده که سړی بریتان پرېښودل او خرایل خرایل هم شته پرېښودل یې په داسې طریقه شته چې داسې واله چې د شونډو بره کنارې ستا ښکاره شي خو ځان نه بیش مه جوړوه چې داسې بریتان پرېږدي چې داسې دې راته وکړي ټول عمر د نشې خبرې کې ټول عمر د قبر خبرې کې او دا د سوچي چې خلک سوچي چې خلک زمانه ویریږي یاد ولرئ مسلمانانو څوک هم ستا نه ویریږي دا الله نه ویریږه دا الله نه ویریږه دا الله د قهر او د غضب نه چې کوم دی ویریږه د مجوسیانو شکل مه جوړوه د اغیارو شکل مه جوړوه الله مه خفه کوه دوار بیان سردار جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دوار دکی سرا بادشاہ وکسان قاسدان راویگل قاسدان چراغل او سرور کونین تم خامخشو نو سرور کونین چیو قتل د دوارو قاصدان ګیره نشتا ګیره خړې دي او برېت په ځان باندې را غټ کړې دي سرور کونان ته دغه شکل دې بختانه شو نو سرور کونان د دې بدبختانو نه مخواړو مخت د دوارو جهان سردار مبارک واړو او بیا یې ورته وفرمایل چې دا راته وایې ظالمانو چې چا تاسو ته ویلې دي چې داسې شکل جوړ کړئ دا درته چا ویلې دي هغه دوه بدبختان ورته وایي چې موږ تا زمونږ رب کې سرا دا حکم کړی دی زمونږ رب کې سرا موږ ته دا حکم کړی چې ګیرې وخرایې او بریتان پرې دی دغسې د دوارو جهانو سردار سرور کونین جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک و تو فرمایل چې زما رب العالمین خو ما ته د دې خبرې حکم کړی دی چې ګیرې پرې دی او بریتان وخوروئ ظالمانو دا کم شکل جوړ کړی دی یاد ولرئ زما دا خبره دنیا ته ورسوئ دنیا ته چې ګیره خرایل داسې یو بلا ده ګورې زه خپله غاړه خلاصوم چې قیامت کې دا الله تعالی په نس باندې بیا نیولی نه یم مسلمانانو ګیره خرایل
داسی گنا دا گرا د زنانا دا پارا سر خریل مسلا دا مسلا د زنانا دا پارا سر خریل گنا دا د زنانا دا پارا سر خریل چکم دے ممنور دی زنانا دا سر خریل سر بدرنگ اخکاری نارینا دا پارا گرا خریل مسلا دا نارینا چی گرا خرائی دے پا گناہ کی پا گناہ کبیرہ کی اختنے نارینا چی گناہ چی گر خرائی دا ممنوع عمل دے نارینا چی گر خرائی اللہ و خیستہ ورکڑ شکل اگا دے لگیا دے او دے بدرنگ گئی دے بدرنگ فکاری اللہ خکل شکل دے کڑے دے قدا اللہ دے خکل شکل مخالفت کے اللہ ستا تخلیق پا عجیبہ خیستا انداز کے کڑے دے دا تپو کا مکندو باندے سرے روزانہ فرشتی آواز کئی سنگ آواز کئی داس آواز کئی سبحان من زین الرجال باللحا اللہ تعالیٰ لڑے رضی آتا سنا دا چناری لئی پگرو باندے ریس لکڑی دی وزین النساء بالزوائب او اللہ تعالیٰ مخالفت کی دعوی غٹ غٹ کے خبر غٹ غٹ کے زانتا نیک سڑے وے او کارونا دے دا بغاوت دی زانتا اخیار وے تدا اللہ نا اخیارے تدا محمد الرسول اللہ نا اخیارے اللہ وے تپنیر خفکارے محمد الرسول اللہ سلام مبارک فرمائے کی تپنیر خفکارے او تبے جنا زبی بد اخکارما تو اخیارے کا رسول اللہ اخیار دے ستا خبر رشتونی حق دا وکدا محمد رسول اللہ حق دا وکدا اللہ حق دا چا حق دا سبا کندو باندے دا خلق سر دے پا کندو باندے دیو جنا مسلمانان یاد رہے دا قیامت را درا روانا دا دا قیامت رض بئی او حوض کو سرما دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فحو دا حشر پا میدان کریم ہم حوض کو سر تا سرور کو نیم باندے بان دونا لوخی با پاغی باندے پراتی دونا بیشمارا لکا سونا اس پوری چی دا دنیا خلقو تا پا نظر باندے را دی باسی لوخی با پی پراتی سروائی گونین باولاری صدیق اکبر سے باور سروالاری عمر فاروق سے باولاری داس خلق پرازی چی گری بے پریخ نویم نور برانی بیوی خطرناک تند بوی دی خوبونی ضرورت بیم سروری کونین بو بوار کئی ورطا لیکن داس خلق پرازی چی گری بے خریلی سروری کونین بگر خریلی توی چی رستو شام یا بدبخت برستو شام تا خود سرد ما امتی نیم برستو شام دے بولی دا اللہ رسول ازار شم قربان شم زخستا امتیم ما پا اللہ ایمان راوڑے دے پتا دی ایمان راوڑے دا اللہ فرشتو دی ایمان راوڑے دے پا کتابو دی ایمان راوڑے دے پا تقدیر باندی ایمان را وڑے دے ماہو یو منزم ندے قضا کرے ماہو جم ندہ پریخی ماہو حجنا عمرین کری دی ماہو دیر زیاد تلاوتم کو دا
دا الله رسول ز خوستا امتی وا سرور کونن بوت فرمائی کتا دا عرص دکڑی دی لیکن ستا شکر چکم دے نو دا زما پشان ندے شکر دے زما پشان ندے گیرا دے خرائے لے وقت دنیا کی تا گیرا خرائے لے تا گیرا خرائے لے وقت ستا شکر زما پشان ندے رستو شا رستو شا تزما امتی لے تانو بن ملاوی گی رستو شا بن ملاوی رسول اللہ مبارک سر والاڑی کنستا تربور بم والاڑی تربور بم والاڑی تربور پمخ کے سڑے لگ بیزا تشیا پہ خوشحالی اوستا دشمن بم والاڑی اوستا دوست بم والاڑی اوتا سے دنیا کے خلق تا دبو زردیا شو وار کا والا دا بزرگی شو او خلق در باندے دا خسڑی گمان کوا بم ولاڑی نو دا دیر طول و مخ کے بعد اللہ تعالی دا محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک و مبارک خلال رسول اللہ علیہ وسلم اے دیر خلال خلال دا توبہ و باسا اللہ دا توبہ و باسا مکہ و بابا مکہ و سید خدای دې زمونږ د زړه سترګې کولاو کړي د حقیقت سترګې دې خدای پاک زمونږ کولاو کړي پدې هندوستان کې یو شاعر مرزا بیدل دا واقعیا ما مخکې کلونو کې بیان کړی دا اوس فتاوا رحیمیه مې کتل هغې کې دا واقعیا او واقعات ذکر کوي نو پکې راغلی مرزا بیدل کیوں مرزا بیدل کا دڑپ وگو یہ واو رہے دڑپ وگو مرزا بیدل با دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک صفت کو پخبر شعروں کی شاعر پدی ہندوستان کے وہ او یو دیر وی شاعر او دا نبی علیہ السلام صفتو نبی کوئے نو مومنان دا اللہ و دا اللہ دا رسول و دا صحابہ و پسفت مومنان خوشحالی نو پا ایران کی یو کس و ایران کی دا ایران کے شعراء دا دا آغای سمجبہ دا و فارسی آغای دے رہو نو دا ایران کی یو کس و آغا دا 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 شعرون آو ریدنی نو آغاوی چیر دا سڑے دا مرزا بیدل پر رسول اللہ مبارک سونا عاشق دے دا دا خوچر تا ملاقات پکار دے کہ دا دا نبی علیہ السلام سر سپد شعروں کی عجب عشق کارا کرے دے دا دا ملاقات لچر تزم نو دا ایرانی میل مرا ایرانی میل مرا کی کم دے نو دے را روان ہندوستان تراور سیدو ہندوستان تا چرا گئے دا مرزا بیدل دا کور تا پوسے اوکو نو مرزا بیدل تا چھے دے سنگر آورا سیدو نو مرزا بیدل دی وقت کے لگیا و پا گیرا باندے چاڑا لگا ولی و گیرے خریلا نو ایرانی میلما دیر زیاد حیران شو چھے دا سبالا دا دا سڑے خود رسول اللہ مبارک پخپل شعروں کی عجیبہ صفت بیان ہے او دل تا اس اور سارا دشمنی کئی لگیا دے پکیرا باندے پمخ باندے چار راتا گی نو دے دا سے حق دک ادرے دو حیران شو نو دے لگیا دے مرزا بیدل گی رکھ رائی نو سلگا شیبہ باد مرزا بیدل دا سر دا سر رو چا یہ سارے را اوچت کو نو دا میلمے ایرانی میلمے اولی دو نو ایرانی میلمے و تفوراً سلام ہو دو او سلام نباد و توی وی آغا ریش می تراشی آغا ایرانیان آقا تا وی آقا تا
دا دا وای جبا دا چې چاته وینو اغا لفظ ور سره وای مشر وای اغا ریشمه تراشی گیر اخره اقا ته گیر اخره نو مرزا بدل خوم شاعر اغا ورته وای ریشمه تراشم ولیکن دل کسیرا نه می تراشم گیر اخره ما خدا چا گیر باندې چاره لا ګما ولیکن د چاړه ته تکلیف نه رسوما د چاړه ته تکلیف او درد نه رسوما دا زما استاد خبره کړی دا امنګ وای وای مونږ نه کوم زمانه ښه صفا ده دا خلک اسه وای پزان باندې سولې یاړې راړې وای زمانه صفا ده خیال دې نه کمال نه کې اونې دې صفا ده نو خدای نه مانی دا رسول الله نه مانی اونې دې صفا ده دا نیت مولې دې ک گازرې دې کټې پر دې ک ګوپیان دې سشهرې چې تا باندې ګول مې نه پر اپو ګکړي او را روان کړي بدی نو خدای پاک بختا نیت نیت خو خدا دې چې تم مونږ گزارې تم په شریعت باندې عمل کو ان کے صاف شکل باندې مسلمان دا مسلمان په شان شکل باندې کلی ګیرا باندې اسه دې نه خبره نو هغه وی چې بس ګیرا خړېما خدا چا اړه تا تکلیف نه رسوما نو ایران مېلمه ورته وی وای بلی ولیکن دل رسول الله صلی الله علیه وسلم را بے تراشی ورته وای ها د نبی علیه السلام په زړه مبارک خو دې چاړه لگاولې ده ته چې ګیرا خړای محمد رسول الله تصور تکلیف رسی والله چې نن څوک ګیرا خړای خپل پیغمبر ته په مدینه منوره کې په قبر اطهار کې تکلیف ورته بس چې دا خبره ورته وکړله مرزا بیدل ته مرزا بیدل بیا هوښیار سړی و هغه پهله سوچ وکړو لګې دا سر داسې ښکتل ډېره شیبه مرزا بیدل سر ښکته کړی و چې هلته دې سړي وړې را یوه خبره راته وکړه دا زه پس کاندو باندې سړی زمانه خو رسول الله مبارک ته تکلیف دی ګیره خو واجب عمل دی وعفو اللحا وافو کی دا وافو دا امر دے او امر علماء وی دا پارا دا وجوب دے دلتا دا پارا دا وجوب دے نو یواز خدا نے چی سنت طریقہ دا واجب ہم دا گیرا چی سو خرائی دا فاسق دے گورے دا یادو لرائی گیرا چی سو خرائی دے پا گناہ کبھی رکی اختا دے پا بلا دی نو بس دیرا شی بیدا سر دا سکتا کڑے و بیدا سر دا اوچت او یو شعر ورته وی سی ورته وی مرزا بیدل رانی میل ما توی وی ای رانی میل ما جزاک اللہ کی چشمم باز کر دیم جزاک اللہ کی چشمم باز کر دیم مرا با جان جل ہمرا العالمین دے تعالی جزائے خیر او بدلے در کی تا خوز پا حقیقت باندے کوئی کم تا خوز ما دل رستر کی گلا اپرے زخورن دو ما زنگلی او ما پکن دو باندے سر ما ما خوخ پل عمل تخوے واقعی خبر دادا چه محمد رسول اللہ دا زمان تکریف دے اے رانی میر ما اللہ دے دیر بدلی در کی زبا دے خپل رب تا تو بئی دا مرد تو رد پوری با بیا گرا باند چان ران تا گمان اللہ دے زمان دا پورو دا بد عمل لحفاظ مسلمانان زمان خزما خبر ترخیر و مسلمانان دا ہر مسلمان خیر خواہیم خیر وای مدر د فتنه دور ده قسم په الله دې کړو مې سم مطلب کبا دقه مې مطلب دې چې دا مسلمان جهنم ته لاړ او دا مسلمان تبا نشي بیړې کې پر شي نو څه خبره نشي او یو کس زما تقریر په دې زبان دې ختميږي خدای دې مونږ ټول ته رسول الله مبارک د مبارک سنت له اتباع نشي مسلمانانو پاکه زندگی دی خدای زمونږ استاد دی مسلمانانو نن نو ته خدای وخرا کړي نن توبه وباسي الله نن درې کو اعمال عزم وکړي
زان دا مسلمان دا مومن پشان جو زان دا محمد رسول اللہ صحیح امتی جو ورکا پچال وال باندی کرنے یو کشر راگ ہے پر انہیں مات دو دی چیز بولی سے با ادھے ماندر کے پر جمعات کے دا صف کوگی صف کوگی او من گئی نو دیر دیر پیری مولی دا چیزا صف کوگی نو دیر اخر خبر ہے دیر اخر خبر ہے رولو ددوار جہادن بادشاہ و سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک او داغت صحابہ کرام بدغ طریقہ سو صفوفکم فإن تسوية الصفوف من اقامة الصلاة پل صفورا برابر کئی الک نئے گودرے گئی الک اوگی او بل سرا برابر کئی الک اخپی او بل سرا جخت کئی زکا چی دا مانزا سب دا سب نیغول دا دا مانزا قائم اول تحت شیر ننم چی سڑے مدینی منوری للاشی مکی مکرمی تا آغای طول لگیا دی کن سو صفوف فائل تسویت صفوف من قامت السلام حدیث مبارک کم رضی اقیم الصف الاول فن اول اول داڑوں بنے سم کا بیادا بل سم کا اور پسی بیادا بل سخت دیر لازم دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چے سوخ سخت پوک ساتھی کنا نگوری دادا زونا با اللہ تعالی دادا زربا اللہ زونا با خدا دادا کاغت زونا نم سبا خو فرعونیت کپچا دلاس کی خود چا لکا وران والا ری رستو والا ری لک مخدش ام فرعونیت دے بس بدل جی پہ خبر دا وینا ظالم چاله کا تو خدای تا ولا رن چ سم خود رہے گا چل نہ دا وینا دا سرا چ و دی وی الٹا بد ما سکت بشریت باندې کو عمل نفس بس فرعون یت دے وے زے مرزے والا کا یو فرعون بل اورز بعد بیا قصہ خراب ہے بس خلا بعد واز تری او قصہ بعد خراب ہے خدای مخ تا باور دے فرعون یت مکا شریعت خبر او معنا چادر باندې لاس کې خو د چا مخ کې کړلې چادر ته وی چې را تاسې وو غلط ولاړی بس په دې خوشاله شو یا خدای دې د سره خو کې جزې کړو دوی ما خبره دا وکړه چې معصومان دې جمعات د حد نه سوا معصومان راځي هغه یې چې راشي نو په جمعات کې میچازي وکړي اخی حقیقت دا رسول الله مبارک په زمانه کې مشوي نو نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک آغا معصومان چی آغای دا جماعت احترام نپی جلی آغای نبی ازای پا جماعت کی نجاز لاری چی دا جماعت احترام نپی جلی جماعت پی جلی نا احترام پی جلی نا آغا پی جلی نا شریعت پی جلی نا نو مسلمانان و رسول اللہ مبارک دا داس معصومان جماعت پا درازمونا منم کرے گا پلی عبادت خانے پا دیبان دے مگن دا کوئی چی پوشو چی دا معصوم پا احترام نپوئی گی خفغان باندې خفغان ته موږ ورستا بچلې بس غري دی وجه نه کوم دی خدای پاک د موږ ټول ته په شریعت عمل نصیب کړي مسلمانانو شریعت په شریعت دی معنا خبرې باندې کې څه شي دی او بهر حال او دې دی او غاب شي دی او راز څه کا دی او دې دی الحمدلله او خبرې د شریعت په خامہ کا کول غواړي دا زمونږ سي موارد زمونږ فرض دی من به بیان او من به تاسو په دې شریک خیر عمل کو واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین دا یو ست شران راغلی دی دا کان درې ورورنا درګی او مولانا خورشید احمد صدیقی صاحب دا غي دارلوم دے دا غي مدرسه دا فیض القران غي د چندې په معامله کې راغلي دي د دې وجنه د الله تعالی د دین مدرسه د خدای پاک د رضا د پاره د هغې سره ډېر په ښه طریقه باندې نبی علیه السلام باندې درود شریف
نبی علیہ السلام مبارک محبت پاکہ زندگی نصیب باقی جو نقول ستارہ رضا بیماران لپار دعا کو یورون را تکلی فونو کو ہم ددے زیدے زمان دکا ادھو دے زمان کشر دے کہ با ریڈی ریڈنگ اسپتال کی بیمار پوز دے وافتے ہوش و بے ہوش دے ویا غیتا دا دعا درخواست دعا اللہ کی ستاسو زمان نا کسلی دی اللہ دے ستاسو زمان دے بیماران سر اللہ خول شفا ور او اللہ دے جو کی او اللہ پاک دے اللہ خپل لار شفا ور دے او اللہ پاک دے مدد سو نبی ماران پورونو کی دی کا اسپتالونو کی دی نو پول اللہ تمالون دی خدای در پولو کامل شفا نصیب دی مردگان دا عالم اسلام دے اللہ پاک او بخی ستاسو زمنگا شرعی حاجتون دے خدای پاک دنیا و خیرن دے شکر واخر دعوانا الحمدللہ بالعالمین اللہم ربنا تنا فی الدنیا حسنا و فی الاخرہ حسنا سنت کرے اللہ